سورہ واقعہ ابن عباس وی رضی اللہ تعالی عنہ کہ سورہ توحا نازل شو بیا سورہ واقعہ او بیا سورہ شعراء دے معنی دا چې دا سورت د توحا نه بعد او د سورہ شعراء نه مخکې نازل شو. و سورہ توحا متعلق دا معلوم دا چې د حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ د ایمان راړو ذریعہ جوړ شو و سورہ توحا چې خورې د غزای تلاوت کو او حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ په 5 کال د نبوت کی ایمان راوړل دي. نو پتہ ولګی دا چې دا سورتونه غالباً په 4 کال د نبوت کې نازل شوي دي. موضوعات او سبجیکٹس ذکر د قیامت او آغا احوال چې خلقو باندې برازي د قیامت نه بعد بیا اللہ تعالی منکرین د قیامت چیلنج کوي چې تاسو د قیامت تصدیق ولې نه کوئ حالانکہ تاس تا معلوم ہے چې ټول سيزونه په کنټرول د الله کې دي. بیا د توحید د عقیدې دپاره خپل نعمتونه ذکر کوي. بیا بیان د قرآن کریم چې تاسو ولې د قرآن تکذیب کوئ. بیا دا ذکر چې تاسو ځان ماته سبجیکٹ نه ګڼئ یعنی زما د قدرت کما حق او عقیده نه لرئ. نو که زما قدرت نشتا نو ستاسو قریب چې مړیږي تاسو ورته چاپیره ناست شئ دا سا ولا بدن کې ایسارولې ولې نه شئ. او بیا په آخر کې دا چې دا پیغمبر قرآن او دا ټول بیان حق الیقین دی، یقینی خبره ده. نو دا اللہ تعالی تسبیح او توحید والا عقیدہ وساتئ. اذا وقعت الواقعۃ کلچ واقع شی واقع کیدون کی حادثہ کما حادثہ یعنی دا حادثه ته اللہ تعالی واقعہ وی چې یقینی او سرتنلی بدا کی نو دی وجه تسوی واقعہ. اذا وقعت الواقعۃ کلچ واقع شی الواقعۃ اغه یقینی حادثہ چې یقینی طور پر راځي سو قیامت لیس لوقعتها انشتد پواقع کې دود دے کې کاذبتن حسد دروغ تصور د دې پر اتلو کې د دروغ تصور نشتا. حافظتن دا بټټون کی تاسو کې دلوای چې سړی کته کې ذلیلی کی. حافظتن ذلیل کون کی بے باز خلق لا رافعتن اوجتون کی بے باز خلق لا دا داس واقع دا چې ډیر خلق به ذلیل کی ډیر خلق به اوچت کی. جنت والا به اوچت کی دوزخ والا به ذلیل کی. حافظتن دا خفض معنی اصل کی ټیټول کته کول دی نو مراد دې ذلیلول تاسو وایو ذلیلول.
خافضتن ٹٹون کی بے دیر خلق لا رافعتن پورتکون کی بے او چتکون کی بے یعنی عزت ورکون کی بے رافع مانا عزت ورکون کی اذا رجت الارض رجن چکل اخذول شزمکا پا کامل خذول صلا اذا رجت الارض رجن چکل ازمکا وشنول شي تشنول وای خذول وای شنول مونږ جوړ خول ورته وای شربلې مرګول ها خذول ته اذا رجت الارض رجن چکل اخذول شزمکا پا کامل خذول صلا نو دا سه ونه وی الله تعالی چې زارو جتل ارچ کله زمکه او خذول شي نو زمکه او خذ روزانه ان سنس کله دلته زلزلہ کله اغل زلزلہ کله اغل زلزلہ کله ناپرت کې زلزلہ الله دې بیان راولي صحیح شو نو دا نه الله تعالی وی رجن او کامل خذول سرا دا قاسم معمولی جټ کې دي زور کوم الله تعالی دا کوم معمولی غو شیک دې دنیا کې ور کوم هغه به صحیح شیک وي او څنګه شیک وي الله تعالی واخرجت الارض واسطالها چې د ازمکه بخپل دفینه او خزینه ټوله راپورته کی دا څه به جوړ کوم چارته به سر لراشي صحیح شو اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا وبست اواد زول شيخنا بسا فكامل زول سرا واد زول شي دا لکه ګرد چلوي لکه څه چلوي لکه ګرد غبار چلوي فکانت هباء منبثا نوی بدا هباء منبثا هباء منبثا اصل کې دا تر ډینډت ورته وایي معلوم چې وای نداب لکه نداب چې هغه کاټن وای اسنګ هغه نری نری ریزي ها دا پمبه ورزي نه یو خو هغه چې بیا راورزي یو هغه چې لړ شي پخې چې لړ شي بس فناش الله تعالی دا څه و فناش نهست نابود هباء منبثا معنا نهست نابود وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا شَيْبَتَاسُ درې ډلې شیبتاسو درې ډلې درې حزب به جوړ شي څو حزب درې لومړی حزب فاصحاب المیمنه پس ملګری د برکت ما اصحاب المیمنه سلوی د شان د ملګرو د برکت واصحاب المشأمه ملګری د نحوست مشأمه معنا نحوست مونږ منحوس وایو ورته بدبخت سړی واصحاب المشأمه عملګری د بدبختۍ ما اصحاب المشأمه سګنده او ذلیل د حالات د بدبخت خلکو نو ګوره یو اصحاب المیمنه برکت والا یو اصحاب المشأمه نحوست والا او درې مډاله والسابقون السابقون اغړوان دي نیوان دي A+ والا السابقون السابقون معنا څوک A+ والا والسابقون السابقون اغړوان دي روان له خلق روان دي خلق ډیر روان دي خلق ډیر روان دي لکه موږ دا نابغه دي په تعلیم میدان کې موږ نابغه دي الله تعالی عملی میدان کې نابغه خلق والسابقون السابقون اغدیر وان دي خلق اولئک المقربون دغه کسان المقربون نزدې کړي شوی دي الله تعالی ته الله تعالی سره ډیر نزدې خلق دي مقربون معنا نزدې خلق بس در انتظار کوه کنه الله صورت خاص نه دي فی جنات النعیم وباغون د نعمتونو کې به سلۃ من الاولین داروان دین خلق سلۃ من الاولین یو لوی جماعت ده سلۃ اصل کې کنډکټ وای تاسو کنډکټ وای نه کنډکټ څه وای ورته د غویانو یا د ګډو یا د بيزو د لیمس هغه رما هغه ته کنډکټ وای نو رما معنا ډیر رما معنا تاسو رما وای کنه وای کنډک نه وای کنډک مرته تاسو وای عسکري کنډک دی نظامی عسكر کنډک دا اصل لفظ خداغه حیواناتو د پاره دا غي نه راوړی دی هغه د افغانستان کې څه عسکري کوي دې به حیوان تربیه کوي انسان تربیه کوي د جنت د دې وجه خدا ډیر یعنی ټالنټ خلک چې په آرمي کې نه خلیج چلدا وای دې به خپل مایند اپلای کوي صحیح شو سلۃ من الاول ما یو ځل یو پولیس والا دلته وي د شپې مونږ ډرایو کوتلو ساکرامنټو ته نو په لار څخه جنرال چیکینګ شروع نو ویدرولو شپه تقریبا 1-2 بجې وي ار یو اوکے یس
You are not sleepy? I know. Do you drink? I know. You are Muslim. We do not drink. We drink water only. Say, that's good. A police allow it? That's good. Why, that's good. My look, to tell me one thing. When you are drunk, you cannot drive a car. You cannot drive a car. Why? Because you will do some accident. You know what I am saying? But people who are drinking can be the leader of the state or general of the army. Sullatum min al-awwalina yawluy ramada yani luy grode aw luy hizb de dalwandin khalaq min al-awwalina dalwandino khalquna dalwandin khalaq sahaba rasul pak ki sokdi che pade as-sabiqun yani A+ ki tor sahaba shamil thi pa A+ ki tor sahaba shamil thi Sullatum min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin alak khalaq bay durustano khalquna aghaybum A+ واخلی اس زمون زمانہ کې به A+ والا ډېر لږ خلک نه پتہ نشته ګرانډ هیلث کې وسوکی او کنه دی چې A+ والے قیامت کې ویبا خدای دې وکړي چې مونږ وینو که څنګه څه بلا خان خدای دې وکړي چې مونږ وینو صحیح ترې قرآن برکت باندې ثلة من الأولين وقليل من الآخرين اوس د نعمتونه یا دوی بدله على سرر موضونة على سرر جمع سریر ده نو سریر د درو سوزونو لپاره استعمالیږي تخت د بادشاہ تخت نمبر 2 کټ تاسو کټ وایو کټ او نمبر 3 د صوفا څه شي کوچ sofa like کوچ على سرر پکوچونو باندې بیا کټونو تختونو باندې بیا موضونة چې هغه به ودل شي د سرو زرو تارونو باندې موضوعنا ودنه یدنو ودل ته وي تاسو ودل وای ورته دته ودل وای نو دا کوچونه به سره جوړي د سرو زرو تارونو نه صحیح ګولډن تریکس بلابسن یې بوله سوردا بلابسن چې یا سره د تارونو شي دا سرو زرو تارونو تاسو اموچنه په وکاو خدا پاسه مصنوعي شی دی نه هغه اکچوال سری على سرر موضونة فتختنو یا پکوچنو بی موضونة د سرو زرو تارونو باندې ودلی شوی زربافته وای ورته فارسی کې ورته سو زربافته متکئین تکیه لگون کی بی غلیا پا دے کوچنو باندې متقابلین یو بل تو مخ په مخ ناس کی اوس چې ځای لګوي خلک ډیر وي نو د خلک یو بل تشابي خلک چې په کوچنو باندې هم ناس نو یو بل ته دا د جنت وسعت ته الله تعالی دا دومره مخلوق به چې یو بل تشانی ټول مخ په ناس ځکه ځای تنگ نه دی ډیر فراخ دی اغلا سرور موضونة پتختن بی موضونة زربافتو باندے متقابلین آیو بلتا مخ بناسی یطوف علیم چکر بلگئی دویبان خدمت تپارا تواف کول مانا بیا تل راتل خدمت تپارا اس دا ویٹر چیوی نو دے بیا زرازی صحیح یطوف علیم چکر بلگئی دویبان خدمت تپارا ولدان الکان ولدان مانا نوجوانان ولدان مانا نوجوانان یعنی بوڑھا ویٹر بنی جنت کے صحیح شو بوڑھا ویٹر اب ٹخیگم نا بلغمونو بم نہ غرزئی صحیح شو پوزا بم نہ بئیگی صحیح شو خدمت بم کورشی کوگو بم نہ کیگی دیو جل اللہ تعالی نوجوانان بئی ولدان نوجوانان بئی مخلدون اس یوزین کی یو خبر را تر سیف اللہ چی ٹک نوجوان خو بئی کو چی پک مرض مونږ لشو نوجوان بئی لس کاله پس بده بوڑھا شوی نو بیا بدلی اللہ تعالی مخلدون دبانی بوڑھا والے نہ رسی ولدان نوجوانان بی مخلدون ہمیشہ بی داغی شباب و نوجوانی او خدمت کے وسا کرتے بی اقواب اقواب جمع دو کوب دا نکوب سراحی تا ہوئی ستا ہوئی سراحی کوزا یا لوٹا یا جگ ورطا ہوئی صحیح بی اقواب جگن بی و اباریکا اکپن بی وکاسن پیالے بھئی کاس مانا پیالے من معین دو معنی من معین دخوگوبو معین مانا خوگوبو صاف ڈرنکنگ واٹر
salt mineral water deta معين وي سو ورته mineral water معيوب سو ورته معين وي ورته یوا ادوین وکاسل اپیاله به من معين الخالص الشراب خالص خمر بی کاسل من معين خالص خمر بی نو خالص خمر با آغی بلد اللہ تعالی فرمائی لا يصدقون عنها ولا هم دا ورپسی وی وکاسل اپیاله به من معين الخالص وائن معين مانا وائن خسنگا لا يصدقون عنها چه نبدوی بانے سردر دے رہا اس دے شید دے وجہ دا دنیا شراب چے اس کی سردر دا وجہ لا يصدقون عنها نب سردر دول شید دے دا وجہ ولا ينزفون انبدوی بے خود کی تاس خالص شراب بھئی صحیح شو یعنی طرف خبرہ ولی و نبا سردر دے رازی و نبا بے خودی رازی دنیا شرابوں کی طرح دو خباستوں نلی صحیح وفاقیت الامیوی بی مما دا اغا قبیلے سخا زمان شیخ چی منتدہ صورت وی ویزڑک واری سڑی اس مرشوی اس داڑے داڑے وفاقیت الامیوی بی مما دا آغنا یتخیرونا چی دی بی خوخیو سلیکٹ کئی بی دا دی دا سلیکشن مطابق میری بی سیفلانا بتپوس کی تب اسلان چی سوق رہی صحیح شوانا دی بوئی ایپل زیار یا شین یا سور یا سپین صحیح ہاں تاسی وفاقیت مما یتخیرون ولحم طیر اغوخد مارغ بی مما دا آغ مارغ یشتہونا چی دوی اغواری لی بوئی دا مارغ غوخا نوز چرگم مارغ دی صحیح شا کویلم مارغ دی تیترم مارغ دی دا طول مرغان دی نا اللہ تعالی مما یشتہون چی کم تغواری نا غبت ڈیمانڈ کے صحیح شو نو بسا خدمتگاران تا بوئی غرما کویل روسٹ پکار دے صحیح شو بلد بوئی ترکی پکار دے فلان شے پکار دے فلان شے پکار دے یعنی سر احمد ورطا اس نا خوشارش دے خلق اوبر آلے ولحم طیر مما یشتہون وحور عین دے دے خلق چرگانم فن نشتا دا اصور دے کلی کی پاتی شم چرگانو بڑے خوخم خزن نے سر احمد تاسو وطن کې وطني شرګان کا وطني نه دا نور پنجابي خو ځکه نه خورم کنه وطني نه شروع ستې هغه ډېر ښه او نیچرل یعنی ارګانیک کنه دا درلود دا تقریبا بلکړی دي دا موږ دا څه حق سره نثار احمد باندې ما چرګان خورل ته نه دا خوردا صحت لري ښه خو کنه اجي غني دي پر استلار شن تو بیال تراشه کیوں بھائی کتا سن دے وطن تا ازمن گاڑی خسته ځای دی ان سره احمد کوئی مال پکې نجات نشان روپے ولا نه ده په دې ولا ته کوی مدرسه بیان دا اوسه ګور او د څوري دا ما منځره لا ها او هغه چې زه تاریخ دې خلم ده کنه دا تکشي دې تکشي اب ازمن علاقه ډېر رښنه ده ډېر شو بلی پکې ډېر رښنه ده ها 50 میله ها انا زمونږه کوم خچوا تاسو نه قبضه کړم څه کړل بلکې زمونږ د ډیسټریکټ کې ده نو دې ته راځي چې د سین نه پور شي دریای کابل نه نو زمونږه خطه شروع شي نن ته یو بورډ لګېدل ویلکم ټو دی لینډ اف اګریکلچر ځکه دنیا هر شي ته کیږي نور دی وجه نثار احمد ماته وي تاسو کې امریکا کې دلته ډیر شنو مې پیسې را تر لګا دلته ډیر شم خو ته دا کارونه کې دی ویل لکه مکه مال لګا چې کور په یو کې مراد لري کورونه پر بلاز مکره اور بهترین ځای دی سړي په طبيعت خوشاله وحور عین احوران بیعین غشتر کی بی حوران خیستستر کی بی غټه غټه او څنګه بھائی کامثال اللؤلؤ المکنون پشان د اغدر المکنون چې پټ پروتي په صدف کې اغدر مرغلره تاسو وایي مرغلره المکنون چې پټه پرته په صدف کې
جزاء دا بدور کوشی بما کانو یعملون پسوک دا چوی دا سعمل کولو لا یسمعون فیا نباوری دوی دی جنت کے لغون بیہودہ خبرہ ولا تاسیما اند گناہ باعث خبرہ اس بیہودہ گندہ خبر بجنت کی نہیں الا قیلا مگر یوینا بی سلاما سلاما پیس پیس التبس منٹل پیس بھی سبائی ٹینشن کنفیوژن ڈسٹربنس اس سے بنی واصحاب الیمین عمل گری د برکت گردہ سابقون السابقون شو اس عنوان دے ذکر کرو کیا برکت والا واصحاب الیمین شلاس والا خلق دا برکت والا دی ما اصحاب الیمین سغزیم دے حالت د دی شلاس والا فی صدر المخضود صدر اصل کی بیرے توئی نو بیرے یونا دا میوے کے خو اغزی پکی صحیح پکی میوے کو بگشتا ہو چی میوے را چکے نا اغزی بدلا گوتے مکلی خبر دیں کرانا اللہ تعالیٰ وی فی صدر مخضود التب بیری وی خو مخضود آئی کہ با اغزی نہیں فی صدر مخضود پا بیرو کے مخضود چی اغزیب پکینی و طلحن اپا کیلو کے بنانا طلح صدوئی بنانا اپا بنانا کے مندود چی ونی بے ڈکی بھی مندود مانا مندود اصل کی دیتا ہوئی چی دیر ڈکوالی دے وجہ براکہ یوشی وَذِلٍ اپا سوری کی بھئی ممدود چی دائمی بھئی دائی سورے بھئی دائمی بھئی وَمَائِن او بھئی مسکوب جاری شوی بھئی دا سے بنی چی باران نکی گی نوچ شو نہر وچ شو جنت نہر نوچی وفاقیت امیوو کے کثیرت دیرو میوو کے لا مقطوعت چی نب ختم دن کی پیو موسم کے ولا ممنوعت انو پیس ریسٹرکشن لگے دلی اللہ تعالیٰ فرمائی دا سے میوے بھائی چی نقو بدائی چی موسم تیر شو ہر موسم کے باہر میوہ اویلیبلی یوا ولا ممنوعت ریسٹرکشن بہم نہیں چی تیر خوڑے شو تیر نشا خوڑے اور یہ سڑے باز آئی صحیح شو ہاں وفرشن اقالن نبئی سبئی قالن مرفوعت اچت اچت یعنی غٹ غٹ دک دک انا انشانا اللہ تاکی سر منگ پیدا کرے دا خوران انشاءن پا بہترین پیدا کولو فجعلناہن منگر زولی دا خوران ابکارن پیغلی ابکارن مانا تاز پیغلو آئی ہاں عربن مینک ان کی بھئی خاون سرا عربن مانا مینک ان کی بھئی پخاون بزان قربانی گئی عربن مینک ان کی بھئی خاون سرا اطرابن ہم عمر بھئی نبت کشرانی نبت مشرانی نبت کشرانی نبت مشرانی نو اہل جنت بطول نوجوانانی خضی بہم ٹولے نوجوانانی بوڑائی کی گی بہم نا نبت بوڑا کی گی انا بعض کالتا خود وقت چینج اشتا نا مثل وقت چینج نشتے دا انقلاباتو نرازی اللہ تعالیٰ نے منور تبوزی لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ داد ملگرو دشلاف دپارا سلطم من الاولین دا یولو یا رمضا دلوادنو خلقنا وسلطم من الاخرین او یولو یا رمضا درستنو خلقنا موجودہ زمانہ کیوں اصحاب الیمین دیر شیجی صحیح شو سابقون السابقون خلق دی اصحاب الیمین دیر دی نیکان خلق بلا دیر شیجی واصحاب الشمال عمل گری دگس لاس د چپلاس ما اصحاب الشمال سگند د حالت د ملگری د چپلاس فی سموم دا پا آغور کی بھئی چلوگے بنی پکے سموم دا سے اور توئی چلوگے ور سر خالص لمبدا وحمیم اپ یشیدن کے ابو کی بھئی وظل اسوری بھئی من یحموم د لگو یحموم سے توئی لگے سموک دودھ لا باردن دا لگے بیخم نہیں ذکر دا لگے کم سورہ چیئے غیخ نہیں سوزول گئی ذکر کاربن ڈائی اکسائڈ سشی کاربن ڈائی اکسائڈ یا سوزول گئی لا باردن بیخم کے ولا کریم انبے صورت خیستی ذکر سوئی کتو طرف سڑے طبیعت خوشحالی گی دا لگی سورے سڑے ہوئے خدا رکا دن چراجی سڑے پہ خوشحالے انہم کانو تاکی سرا دا چپلاس والو قبل ذالکا مخکر دینا مترفینا پر نعمتنو کی اسی دلی شوی دنیا کے دیکھ دیر عیاشہ کرے دے ایسا کرے دنیا کے
ډیر عیاشۍ کړې. وکانو او دوی یسرونا چې مداومت به کو غل الحنس العظیم په لوی ګناه باندې چې شرک دی، د شرک سره کمیټن. وکانو او دوی چې وې به دنیا کې ایذا متنا چې کلم لشمونگا او شو خاورې او اډکی ائنا لمبعوثون آیا مونږ بیا پورته کول شو او آباؤنا الاولون یا پلاران زمونږ لومبني بیا پورته کول شي. دی با دنیا کې دا دی باندې عقیده نه لرله. قل تورته وایا ان الاولین چروان دنی والآخرین ورستنی لمجموعون جمع کول بشي الى میقات یوم معلوم اغا وقت دروز معلومتا ثم انکم بیاتاسو ایها الضالون او گمراهانو المکذبون تکذیب کونکو لآکلون خورون کی بیئی من شجر ونا من زقوم دزقوم وینا دزقوم ونا فمالئونا ڈکون کی بے من حاددین البطونا خیٹی فشاربونا سکن کی بے غلی دپاس ردے من الحمیم دیشدلو گندو بونا فشاربونا سکن کی بے شرب الہیم پشاند اغاوگی وش ہیم صدوے وش دا هذا نزلهم دا مل مستیار دوی دا یوم الدین پر وزد جزا دا مل مستیار دا نحنو خلقناکم. اس اللہ تعالی چیلنج کئی کافران چی تاسو پدے باس بعد الموت بانی یقین ولی نکوئی در خدای پارا مشکل کر. نحنو خلقناکم من پیدا کریے تاسو فلولا تصدقونا نو ولی تاسو تصدق نکوئی افرائیتم آیا تاسو قتل دے ما آغشے تم نونا چی تاسوی اڑوئی تم نونا چی تاسوی اڑوئی رحم بی بی کے اللہ تعالیٰ فرمائے آغا شیطہ مقتلی دی کم آغا اوبو چکم ایتے آڑے پرحم دا بی بی افرائیتم آیا تاسو قتلی دے ما آغا نطفہ تمنونا چے تاسو اڑوے پرحم باو پووم دا بی بی کی انتم تخلقونہو آیا تاسو تصویر و تخلیق دے انسان کوئے دے نام نحن الخالقون اکنا منگ تصویر جوڑاون. اللہ تعالیٰ وی تو کوئی ورواڑے تو کوئی اوپین سے منٹا تیرے کے کسنگا حجی باری اللہ تعالیٰ حد تک ورطا ہوئی 15 منٹا کے ورواڑ ہے بیارو سے تشکیل تک ہے. انتم تخلقونہو آیا تاسو والا صورت جوڑوئے ام نحن الخالقون کنا منگا پیدا کون کیو نحن قدرنا منگا مقرر کرے دے میستاسو کے مرگ وما نحن مسبوقین انیو منگا چسوک زمون اڑوان دیشی منگ بانے سوک غالب نشی رات لے غلا ان نبدلا فدے خبر باندے کہ بدل بکونگا امثالکم مثال تاسو وننشیکم اب بیاب پیدا کو تاسا فی ما پا آغا جوان کے لا تعلمونا چے اس پہ تاسو عقیدہ نہ رہی. مشرکانو تا اللہ تعالیٰ فرمائی منگ بتاسو بیا پیدا کو آغا جوان کی چے اس پہ تاسو عقیدہ نشتا. وَلَقَدْ عَلِمْتُمْ نَشْأَةَ الْأُولَى اتاسو خبر یہی اپے جنے لنبنے پیدائش لنبنی پیدائش تا فرسو خبر نیچا کرے اللہ تعالیٰ نو اللہ تعالیٰ فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ دو دین اتاسو پند و نصیحت بولے نا خیدہ دویم بوم اللہ تعالیٰ کی نو کم خدای چی لنبے کولشی اغلا دویم ہم کولشی. افرائیتم آیتا سلیدرے دی ما آغا تخم تاس تخم وائی سیڑ آغا تخم تحرسونا چی تاسو کرائی انتم تزرعونہو آیا تاسو زرغنوی دا تخم ام نحن الزارعون اکنا منگے زرغنون کیو لو نشاو کچر منگ غفتلے لجغلناو خطامن نو منگ بگرزولے دا تخم پخیٹ دزما کی ریزا ریزا تیغ بمتنو رائستے دے بمزما کی دننا سخاکر زما کی دننا مسکر سخاکرے دے فضلتم تفکرونا نو بیا بگر دے دیتا سو مزے بمکولے دا گور دا سے خبر لکا سڑے صدہ پوتو کی شتا ہوئی دال چل بردرو کو بیا مزے کے یعنی اوار نہیں دے اللہ تعالیٰ کو ما گفتر وے دا تو خب ممی در دن پزما کے سخا کرے وے دیکھ با میتن رہا مزے والے کولے سب دے کولے مزے والے کولے بیڑا با دے خرکو دے لگی نا فضلتم نو گردی دلی بویتا سو تفکہونا چی مزیب مکولے او دابموے انا لمغرمونا چی مونگا لوزر یو انا لمغرمونا مونگا لوزر یو تاوان کے واچو لشو زمکی رانا تقو مخوڑا زمکی رانا
بل نحن محرومون بلکې دا به مو یې چې مونږ محروم شوي یو افرأیتم آیا تاسو کتلی دی اوبه هغه تشربونه چې تاسو اسکئ انتم انزلتموه آیا تاسو را کوزې کړي دا اوبه من المزن د وریځې نه ام نحن المنزلون که نه مونږ یې را کوزوونکي یو الله تعالی وایي دا د وریځې نه د څښلو اوبه د کوم ځای راځي د وریځې نه د ځمکې نه چې مونږ کوم راوباسو چشمې نه یا کوی نه یا کاریز یا هر څه چې دا چېرته راغلي دي وریځ نه الله تعالی دا درا کوزم کتی را کوزي لو نشاو کچره مونږ غوښتلې جعلناه جاجن ګرځول بمه داو بو ترخی او جاج معنا ترخی چې تیریږي نه مرایږي فلولا تشکرون نو تاسو ول شکر نکوي د الله تعالی افرئتم النار التي آیا تاسو لیدل اوراغا تورونا چې بلوي تاسو انتم انشاتم شجرتها آیا تاسو زرغونه کړې دونه د دې فشاک لپاره تفیول لپاره ام نحن المنشئون اکنا مونږه زرغونون کیو نحن جعلناها تذکرة مونږه دا ګرځولې دا اور تذکرة عبرت سو عبرت چې د خدای په قدرت یقینو کا کني دقه سے اور دې چا بتا سوځي ومتاعا انفا للمقوین د خوراک کوونکو د پاره فسبح بسم ربک العظیم تسبیح آیا د نوم د رب ستا چې ډیر لوی دی الله تعالی دا ټول کارونه چې کړی دا تسبیح نه وای صحیح فلا اقسم حاجت قسم تنشتا او ز قسم کو بمواقع النجوم فزایون دستور باندې مواقع هغه ځایونه چې کوم د ستور راخیږي او پکې پریوزي دوبېږي وانه لقسم وصلی الله تعالی و دې قوګوره دا څه د منډیګر یا د مارکیټ والا قسم خو نه دی په افغانستان کې یا په پاکستان کې تل خلک چې بزنس کوي دا سواب مارکیټ کو نه منډای ټول درو قسمونه ټول کوي کني کوي تعلیم فروش الله دې معافي وکړي وانه لقسم اتاکی سردا قسم دے لو تعلمون کستاسو عقل کار کئی عظیم ډیر لوی قسم چې دا د مارکیټ والا قسم نه دا کائنات خالق دا قسم کړی دی صحیح اوس دا جواب قسم دی چې انه لقرآن کریم دا قرآن معزز دی فی کتاب مکنون فی کتاب پاغه کتاب کې دی ماسٹر کاپی کتاب معنا ماسٹر کاپی چې کوم خدای سره ده یا صحیح سو ورته ماسٹر کاپی وي ها هارد کاپی وي فی کتاب مکنون چې محفوظ ده دا سه هارد کاپی ده چې غسره محفوظ ده سیف کړي مو د کمپیوټر کې صحیح لا یمسو نشی ټچ کوله دیلا الا المطهرون مگر پاک خلق نشی ټچ کوله دیلا مگر څوک پاک خلق نو جبرئیل امین زیو داغی نه اسرا اخلي الله په حکم او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته راړي داغی نه اسرا اخلي او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته راړي او د پیغمبر هارد ډیسک ته ورخیږي چته ورخیږي نو دې ځای یو شرعي مسله چې لا یمسو الا المطهرون نشي مسکول دیلا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ بغیر او دس د قرآن لوستل جائز دی خو ټچ کول ناجائز دی بغیر او دس د یاد نه ک قرآن وای جائز دی خو ټچ کول ناجائز دی دا د ابن عمر سے وہ مذہب دی د سعد ابن ابي وقاص دا صحابه دی د حسن بصری دا تابعی دی د ابراهیم نخعی دا هم تابعی دی لوی علماء دی ابراهیم نخعی د امام صاحب د استاد دی د عطا د بل عالم دی د عطا ټی د شریعت کې د خلک دي عطا ټی دی د طاووس د امام شعبی شافینا شعبی د امام مالک او د امام ابو حنیفه دواړو استاد او د قاسم ابن محمد دا لوی فقیه دی خو په حالت د جنابت کې او په حالت د حیض او نفاس کې جنابت حیض او نفاس دې کې ټکولم ناروا دي لستلم ناروا دي
د څلور مذهبونو پوزیشن سره امام ابو حنیفه فرمایي رحمه الله چې بغیر د اوضه سے ټچ کول ناجایز دي، خو په غلاف کې نو بیا جایز دي. موږ یو کڅوړه ورته چولې پوش فتاوا علمگیری د حنفیو فتاوا ده. آئے کہ وہی دا تعلیم پا حوالا دا معشومانو دا پارا بی او دسا مسکولم جائز دی، لیکن معشوم مکلف نہ دے. معشومان چلتا قرآن وہی ٹھیک دا تربیت دا پارا ہمو ورطا او دسو کئی وہ کہا او دس نہیں نہ والا تشکول جائز دی. امام شافعی رحمت اللہ علیہ وہی چیک پا غلاف کی نہ ہمیں مسکول ناجائز دی، تچکولے ناجائز دی. دی اپل کم پوش چیوی البتہ دیکھو گا چیو ایکسٹرا کپڑا رواقی چی اگر دی پوش لی تو قرآن پوش نہ دے، جلا اضافہ لفٹ فٹ رواقی اب اگر کی دا سوالی نبیا بجائز دی در شافعی سے مذہب. امام مالک رحمت اللہ علیہ آغا وی تچکول بی او دسا ناجائز دی، خو پا غرض دا تعلیم و تعلم کا استاد و شاگرد ٹچکے بیا جائز دی لکزا ہوتا پا غرض دا تعلیم و تعلم. امام مالک مذہب. امام احمد بن حنبل وی چې مسکول به او دسه ناجایز دي، حتی چې د ماشومان لپاره هم اگر که تعلیم په الګ ډیر سخت دی پکې نو یو پکې ډیر نرم دی لکه امام مالک، یو پکې ډیر سخت لکه احمد بن حنبل، ادو په دې میل بس لکه مونږ او شافعي سي. صحیح شو. لا یمسو الا المطهرون چی نشی ٹچکوئے دیلا الا المطهرون مگر پاک شوی خلق. تنزیل دا نازل شوی دے من رب العالمین دا رب العالمین طرفنا. افا بهذا الحدیث آیا پدی حقیقی خبر بالے انتم مدہنون تاسو سودا بازی کا ورغواڑی. مداحنت مانا کمپرومائز، یعنی دا یو حقیقت تے فیکس کی اور ریالٹی دا کہ اللہ طرف تا رسول پاک تا راغلی دی، تاسو انما نے غطر پہ کمپرومائز کوئی دیکھی کمپرومائز نکی. وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ اتاسو گرزوئے دے خوراک پل دا خبر ان لکم تکذبون چی تکذیب بکوئے دے قرآن. لکہ مونگے اسڑی تا وہ چی تا دا دروغ وینا دے خپل ڈوڑائی گرزو لے دا، یعنی لکہ سنگ چی بغیر دے ڈوڑائی نا سڑے بندے نہیں چی پاتی کے دے دا سڑے بغیر دروغ ویلو نا، یعنی مونگے دا خوراک دے دروغ ویلو دوسری خوراک. اللہ تعالیٰ فرمائیں تکذیب پر ستاس خوراک دے. فَلَوْلَا پس ولنا اذا بلغت الحلقوم، اللہ تعالیٰ فرمائی ما تزان سبجیکٹ گنے اور خدا تزان سبجیکٹ گل مانا چسا غوی نا مانا چسا غوی نا بسکے مانے با او کنا مانے نو یو ہاو ٹو فیس دا کانسیکوینسز. لیکن اس مثلا منگا امریکن کے اسی گو دا امریکی سٹیزن یو نو دا امریکی قانون تا سبجیکٹ تو سبجیکٹ نہیں نو منگے فالو کو گنا نو کنے فالو کو نو انجام بسی کانسیکوینسز. اللہ تعالیٰ فرمائی کہ تم ما تزان سبجیکٹ نہ گنے نو بیا خو بشین استا کنټرول کیږي، زما کنټرول کې به نه نو چې زما کنټرول کې نه چې پلار دې ملي او تاسو ټول چا پیر او تناسي نو دا سوال وای نه کنټرول کوي. دا دې خبرې دلیل دی چې تاسو ماته سبجیکټ دي تاسو وس نشته. فلولا ولنا اذا بلغت الحلقوم چې کله ورسېږي دا سا الحلقوم دې ته وای نه خره تاسو ورسوي موږ ته چنغړه کوي چنغړه کوي ها لیکن دا سا چوزی نو دا شروع شدی دا اللہ تعالیٰ جی سا چولا حدیث کے علی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھے دا سپگمون شروع شد دا سی نو لنبے سر تلاڑا دا روح لنبے سر تلاڑا دا آدم علیہ السلام سر تا لنبے جوان کم ذاکر آگے دماغو کی مغز کی نو بیا دا سراتا دا آدھائی رئیسا جی دیکھی جوان دا
زبا غوږ سترګې دې کې ځن راغی صحیح بیا دغه راته دا داسې لکه یو جامه چې د بله طرف نه ورته اغوستوله خو انسایډ جامه آوټ سایډ نه مونږ آوټ سایډ جامه هم څنګه اغوستو سر د غاړې اغوستو صحیح نو دا انسایډ جامه چې روح دی دا هم الله تعالی د کومې غاړې ور واغوستوله د سر د غاړې خو جامه چې د کوم انداز باندې اغوستي نو چې وباسي نه او پادر وایس به وباسي صحیح شو وایس ورسا سوی ورته وایس ورسا نو دا سا واچو شو داسې چې کله اوزل بیا وایس ورته وځه لومبه شروع کیږي چرته د پښونه دی وجنه حدیث راځي ابن عباس سے فرمای چې کله رکوع کې نو دې ځای باندې نظر اچوا رکوع چې کې مانځي کې دې ځای باندې او خپل ځین تر ټیشن ورکوا چې صاحب به دالته نو وځي خبره دین کړه ٹھیک شو کې ټیک نشه صحیح او چې کله سجدې تلال شي نو بیا ګوره پوز لري چې اخیری بوزي کم ځای نه ځکه شروع دې کومه غاړه شي د پوز نه نوزي به کم ځای باندې صدقه ځای فلولا ولنا اذا بلغت الحلقوم چکل ورسیږي دا سال حلقوم چنغړکتا وانتم تاسو حين ذل پدا وخت تنظرون ګورئ انستاس ترګه هونی ترې چې سړی مریږي دا ټول خاص چاپیره ناشتي نو مړی ته ګوري کنه ګوري کنه ګوري ونحن اقرب الیه امونگا دے مڑی تزیاد نزدیو منکم دتاسونا ولیکن لا تبصرونا خطاسو ما وی نینا اللہ تعالیٰ فرمائی دقا وقت اگر چی طور سر پکٹ ناستے خستانا زیاد نزدیو ورتزیم ذکر بدن کے جنت تصرف زما فرشتے شروع کردے فلولا پسولنا ان کنتم غیر مدینین کچر تاسو نوے کنٹرولڈ بائی اللہ مدینین مانا کنٹرول کچر تاسو نوے کنٹرول بائی اللہ ترجعونها نو تاسو با واپس کرو دارو ان کنتم صادقین کہ تاسو خپلوینا کی رشتونی فاما پس ہرچیا کس دے انکان من المقربین کبھی دے من المقربین دنزدیشو خلقنا نزدیشو کی السابقون فروح نردد پار راحت دے ریحان مانا خوشبوئی دی سشے دی دا ریحان گل خوشبوئی دی وجنت نعیم اباغ دا نعمتن دے واما انکانا اکچر دیوی من اصحاب الیمین دا ملگر دا شلاسنا فسلام لکا نزد بویلشی چه سلامت یادی تا دا پارا من اصحاب الیمین تدا اصحاب الیمین سقی واما انکاناو کچر دیوی من المکذبین الضالین دا تکذیب کون کو گمرہانونا فنزلن داغل پارا بالمسیاد من حمیم دا یشیدل گندو بونا و تصلیت جحیم اداخل دل جہنم تا ان هذا تاکید سردا قرآن و دا بیان لو حق الیقین دا یقینی رشتہ دی حق الیقین مانا یقینی رشتہ دی فسبح بسم ربک العظیم پس تسبیح وایا سرد نامی درفستا تسبیح وایا دنامی درفستا العظیم چلوئے دے نو خلاصہ سورہ الواقعہ ابتدا کے دا بیان چھ قیامت با یقینا راضی او خلق با درے گروپوں کی تقسیم دی دو گروپونه د نیکانو خو اے پلس او اے یو بوی اے پلس او بل بوی اے او یو گروپ د بدانو بیا ذکر د نعمتونو په طریقې د استفسار چې دا کار مونږه کوو که تاسو یې کوئ استفسار ورته څه ورته استفسار معنا تپوسل په طریقې د تپوس الله وی دا کار مونږ کو کته کې دا کار مونږ کو کته کې بیا بیان ده چې تاسو سبجیکټ یې الله تعالی ته او آخر کې دا بیان چې دا قرآن یقیني رښتیا دی سورہ حدید مانا اہن حدید مانا اہن پس د ماخام نا ابن مسعود سے رضی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ روزانہ سورہ واقعہ تلاوت کے نو د رزق تنگی بدر باندې راځي داود خدان صاحب
زي ما شو ما دا مې شوایه ځکه خو ته غوړې ما روح يا ما بدي ولا السرير اللي ها دا ابن مسعود صاحب رضی الله تعالی عنہ او خپل اولاد ته تلقین کو چې روزانه سوره واقعه وایي د رزق تنګي نه راځي فقر نه راځي فقر او فاقه نه راځي نو دا وایي